اس وقت شامل ہو کوہاٹ کے عوامی نیشنل گند اگرانی اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ پر ضد کچہری چوک کے احتجاجی کیمپ لگول رہے زم کا ہمکار طاہر رشید حالتا دا وقت موجود دے تفصیل تے اخلو جی طاہر رشید عوامی نیشنل گند احتجاجی کیمپ با کل پوری جاری ہوئی جی ز دا محل کوہاٹ کچرو چوک کے موجود یہ متا سما شاتا کتے شہید عوامی نیشنل گن طرفا د گرانی خلاف د بجلی لوڈ شیڈنگ خلاف او د گیس لوڈ مینجمنٹ خلاف یو احتجاجی کیمپ لگول شوی رے ما سر دا وقت د عوامی نیشنل گن انتظامی کمیٹی چکم مشر دا ڈاکٹر صفدر خان اغه سم موجود دی اغه نہ تپوس کو دی اڑا ڈاکٹر صاحب سشک نشتا چې مطلب کرنیشتا پیٹرول کرنی کی لگے لوڈ شیڈنگ سیوا دے تاسو څه غنی چې مطلب دغه سے لریونه دغه سے احتجاجونه د مخکی حکومتونو خلاف شوی دي خو آیا دغه احتجاجونه دغه لریونه دغه احتجاجی کیمپونه په مہنگائی کنټرول کولو باندې یا حکومت باندې څه اثر پر باسي همیشا چې یو تحریک شروع کیږي نو هغه معمولی غنی لگا ایرو کې بزرخ بزرخ وی نو اغینا شروع کیږي نو دا یو بسم الله دا او ان شاء الله دا تحریک با اوریز پوریز پر مختب کی او ان شاء الله هغه اوریز بنوي چې د پاکستان ټول عوام با د مہنگائی خلاف د گرانی خلاف د ظالم حکومت خلاف سړکونو ته راوځي او خپل حق به واخلي خا ډاکټر صاحب تاسو نه غنئ چې مطلب درې درې نیم کال تیر شول د حکومت نو تاسو د گرانی خلاف لګ لیټ راوته یا نہ دخ دی خبر زر اتفاق نہ کو ماں تر سوچ زمون ون تعلق دا مون گاہو بگاہو منز منز کے دا مہنگائی خلاف بیانات امر کڑی دی لگ ڈر احتجاج نہ مون کڑی دی کو اوس چونکہ معاملہ لگاوائی چی پانی سر سے اوب جا چکا ہے نو ڈیرا مخ کے لاڑالا کمون اڑو تو گرو چینی تو گرو پیٹرول تو گرو بے ڈالر تو گرو چورس پورس لان راضی نو دما خیلا دادا عوام دے بارہ یو انتہا دا جی تاسو د عوامی نیشنل ګوند چې کوم انتظامی مشر د ضلع کوټه خبر تاسو اورید د دې وینا دا دای چې کوم احتجاجي کیمپ لګولې ده دا بنن مخامه پورې جریبي او د دې څنګه نور عوام چې کوم د ګرانی اجاړي لګې لوډ شیډنګ چې کوم د اغا سیوا شوې ده نو د حکومت ته یو پیغام ورکول غواړي چې عوام د حکومت د ګرانی نور نشي زغملې جی صحیح مننه طاہر رشید تفصیل لپاره باجوڑ کی نگرانی خلاف عوامی نیشنل پارٹی احتجاجی کیمپ لگول دے مظاہرین وینا دے چھ ملک ورس پورس گرانی سیوا کی دکن چھ عوام تنگ راغلی دی تفصیل معلوم ہو دخل ہمکار محمد